نظم لما د نظم عنوان دی دوه قومي نظریه و چې د یو پرایویټ چینل خبر ته په ځیر ناست وم چې د سیالکوټ په یو کوڅه کې چا پتنګ خېجوو د کیمیکل تار د روان ګاډي په مخه راغلو دا یو تنکي څلور کلن ماشوم مرۍ غوسه شوه خبرنامې والا په تیزو تیزو چغو ویل چې یوه ډېره دردونکې حادثه شوې ده د هغه ځای وزیر اعلی د ماشوم مور ته راغی نقد پیسې او د لاسۍ ورله هم ورکړه وزیر اعظم صاحب په موبایل باندې زنګ ووهو د دې ماشوم د مور د زړه د تسلۍ دپاره زه هم خفه شوم چې واقع څومره ښایسته ماشوم و لاړی د مور د پستې غېږې نه غوسا یې ورکړه بار بار د دغه ماشوم ذکر و په هر یو چینل د وخت باچا صاحب زه قایل شوم ستا په دې همدردۍ خو دا څو میاشتې چې زما په قم څه لوبه وشوه ستا په هغې د خاموشۍ نه راته شک پیدا شو وزیرستان کې چې څه لږه شان موده وړاندې زما د قام تنکي تنکي لکه د ګل په شان دی ښایسته ځوانان د نامعلومو وسلوالو لخوا مړه شول زما د ژړا غږ تر تا در ورسېدو ښایسته ځوانان د نامعلومو وسلوالو لخوا مړه شول زما د ژړا غږ تر تا در ورسېدو په باجوړ کې چې زما د قام بچي مړه کېږي په باجوړ کې چې زما د قام بچي مړه کېږي ستا سرکاري چینل یوه ورځ هم غندنه وکړه د اټک دې پله چې څوک هم بې ګناه شهید شي تا ته تر هغې پته نه لګي خبر هم نه یې چې تر څو زه در پسې خپل مړی په ولو واخلم اسلام آباد ته یې در نه وړم ته غږ نه کوې تېره د مري حادثه باندې مې هم وژړل تېره د مري حادثه باندې مې هم وژړل په شهیدانو خفه شوی وم خوب نه راتلو که پنجابی او که پښتون مړ و خو بد شوي وو ځکه چې زه د انسانیت قایل یم دا نه ګورم چې دا سړی د کوم مقامه دی کلتور یې څه دی خو بس بې باکه احترام ورته لرم په زړه کې زړونو مو درد کوو په هغه شهیدانو پسې د شیخ رشید صاحب دې یوې خبرې بیا زور راکړو چې که پښتانه نه راتلل نورې ته نو هېڅ به نه وو نه به حالات خرابېدل او نه به واوره کېده زه ستا د دومره جفاکارې نظریې باوجود زه ستا د دومره جفاکارې نظریې باوجود په شین پاسپورټ فخر کوم په شنه جنډه مین یم زما د مړ قام د احساس بیدارونکي ملنګ موږ له به خپله خاوره درس ته خپل اختیار راکړی زما د قام تور مستقبل به یې جوړو چې مړ شو خپلې ازادې مدرسې یې راته جوړې کړلې زموږ د غمه یې چې خپله خاني عمر وسکور کړه زموږ هغه قامي لیډر فخري افغان بابا زموږ د زړونو مسیحا زموږ درمان بابا د چا لیدوله چې پښتون سلسل ټاپې ووهي او ویزه ولګوي بیا ورته اختیار میلاو شي چې هلته لاړ شي باچا خان بابا مزار وویني د وخت حاکمه ما ستا دا نظریه ډېر خفه کړي چې ته سیکانو له بغیر ویزې اعلان وکړې او هغوی راشي کرتارپور د ګرورنه نه خواله ته هم د هغو په جامه کې ورسره ناستې دغه اختر ولمانځې یا دغه کلیزه لمانځې زما د پاره او د بل د پاره ستا دا نظر زما د پاره او د بل د پاره ستا دا نظر ولې بدل دی زه د دې وطن بچی نه یمه که ما د دې وطن بقا له سر ورکړی نه وي یا کما د دې ملک ازادۍ کې ستا اوږه په اوږه په سنګر دست سینه نه ویښې بیا هم وایه همدې وطن لکه زما د پښتنې خاورې نه اتیا فیصده وسایل نه درتل بیا هم وایه که سپین رښتیا وایه نو ته چې چېرته ژوند تېروي دغه پنجاب زما په ټولو وسایلو قابض بېرته په ما زما د خاورې پیداوار خرڅوي خو باوجود د دې چې زه د ازادۍ د وطن اصلي وارث وم او ما یې قرباني ورکړې بیا هم زما سره سلوک د مېړني ولې دی بیا هم زما سره سلوک د مېړني ولې دی بیا هم په ما باندې فتوه د غداري ولې ده بیا هم زما په غم ستا سترګې ولې نه نم کېږي د وخت حاکمه دا خبره په مزګو کې کېده شمال صاحب د وخت حاکمه دا خبره په مزګو کې کېده چرته چې قوم د مساواتو په چړو زخمي شي چرته چې دوه قومي وي او دوه نظریې سر ووهي هغه وطن د بربادۍ نه بغیر هېڅ نه مومي کله بنګال ورکوي کله خپل کشمیر د لاسه بل څه سازش نه وي دا ستا د وران تدبیر د لاسه دغه جدا دوه نظریو له په مرۍ غلی شه په پښتنو د جفا مزه دومره کلک منیسه چې سبا دوی هم ستا چې سبا دوی هم ستا ملار لکه بنګال بدلوي که زورېدلې قام د زورېدلې قام دوا واخله باچا مه کوه موږ سره دا مه کوه دا مه کوه دا مه کوه.